السلام علیکم. وعلیکم السلام. مرګرو تاسو نن مونږه تاسو یوټیوب چینل سهارا ویجب ګورئ او نن مونږه معمولي شانتي تفسیره په نن د انګلینډ او د نیوزیلینډ میچ دی هغې باندې تفسیره شروع او تاسو هم پکې بیا رایه راکړئ چې څوک به ګټي او پاکستان او استرالیا او سبا مقابله ده نن د نیوزیلینډ او د انګلینډ مقابله ده نو مرګري څنګه چل دی برابر دا نیوزیلینڈ چکم دے 30% دے اور انگلینڈ 70% دے نیوزیلینڈ بیٹنگ پاکستان سره چکل میچو ای وخت کې د بیا دا کتنې په فیلډینګ سنگل به چاله نه ورکو سونه سونه کوشش دا غو خو سنگل ته چانه دی غسته سنگل نو رسېږي په ګران به چې سم کړم زه غو درته ما چې دا وی فیلډینګ ډېر سخت دی صحیح دی انګلند کو حوالې نه او بدري کې لاړې دي کوم ورته ورې د جورانس بورسې نو اكو او وی ورنر دی دل بس لکه مې چې تلې دي نیوزیلند ته چانس دی نیوزیلند خو ډېر پیره واځي ځانه ډېر بد نصیب دي بالکل ښه کار دی کیو په اخره کې بس اسې زیته او دا تیر ما تم کړی نه نه بالکل او غچیران چې ولاس ور کړی چې نه سر دی کنه هغه سوپر ور چې سوپر ور کې بیا ځان نو وی بیلو زه بس مونږه موږ چې ځخه دی نیوزیلند دی راته بیا فاینل ته ځو نه خو بالکل پاکستان سره وځي دی خو نو دی خو سره پاکستان خو له کې استرالیا هم مضبوط ټیم دی استرالیا مضبوط دی خو پاکستان نه دی چې لکه خیر استرالیا والا چکن دے کون سینئر کھلاڑی نے اگست دیا دا خبر ہے اگر پشرا مطلب کی سینئر چکن دے اس پہ دواگان ہونے کی گی ابھی دے کم چلا ینگ دے نتیلا پہ دوا کی گیش پہ دوائی ہوگی ٹی گی بلکل سینئر کو دے دوانا ہوتی دی بلکل بلکل کی دے جی مقابلہ سخت ہے استرالیا سارا دا خیر مقابلہ پسند ہے انشاءاللہ او بس گٹو بس ان شاء اللہ زنگ 57% چانس ہے وہ 43% چانس تھا خبر اسی کو خدا کی زمو سر چکن لے زنگ بلڈنگ دیر بیکار ہے پاکستان بلڈنگ دیر بیکار ہے اور گری بیٹنگ خدا اس سر بیٹنگ نہیں ہاس تے دی ہاں بالنگ کیا رہا کم جو دی بالنگ کی شہنا پی دی خبالنگ کی دیر خبالنگ کی کوئی شے او ورسرا روبم خبالنگ کی او دا حسن علی را نه چلی دی حسن علی را بار میچ کیرا ای فائنل کې سیم فائنل کې گیدیش یا کرپل کا کر دگی جان واپس راشي پکر دو خام کو سیم فائنل کې سکا کر دیو نه نو کې نو ولا پکر دی او کې نو ولا پکر دی چې په سونه میچونو شو په سونه سی واران دی دا نه د سی بیر بالکل کر دی ډیر بیر کار کړ سم دی تر ها فائنل کې بیا غل چټي دم اور کول پر کنه بیا په دې لغه او سیم جونیور راستر والی نو هغه پلیر دی پاکستان کو پون ینگ کھلاڑی نے اگست خالی میں کوئی سارا حفیظ اور ملک غری سینئر دیکھو مانا ملک ہوں گرہ پتیر میں اس کے غٹا کر کر دے گی پاٹھارا بالی پاٹھارا بال میں چوان رنس کری داغا کیل را خود لے پسا داغا ریکارڈ نا ریکارڈ نا کبھی آہ پا ایک نمبر شویارا دیر خدر ملک دا پانا کہیں داغا میچ کے زنگ دونے توقع دو آجی دونے رنس روچی خواگا بس ملک پکیتا خستا دیر ام دا بیٹی ملک پکیو کو بالکل دریم باندې میسو جو سلورم تبیا روزی تاوی به پسی بس دکی کی چی بالکل
السلام عليكم.